قوم زه مایو کاکړ او زما کوهس اسمت الله خان ترين نن تاسو بدرانه حضور کې پېښ سوي یو نن مېز دلته د کوټي سیشن کوټ تراغلي چې په هغه کې د پښتو د جواک ورځ منزل کجي چې مې بیا د وکیلانو سره هم وینو دا غوسه د دې په حواله مجلسونه کو درویش سپتمبر دا پټول نړۍ کې پټول وطن پټول پښتونخوا وطن کې دا ورځ منزل کیږي چې هغه د پښتون کلتور ورځ ده نن د کلتور په ورځ موږ په سیشن کوټ کې ولاړ یو او د وکیلانو سره او د ادبیانو سره نن موږ خبرې وکړو دوی به موږ ته د کلتور په باره کې چې اصل کلتور دی چیش او په کلتور کې چیش چیش راځي دا به دوی موږ سره ښایي او راته وایي به نو په دا کلتور ورځ کې اوس ما او امین خان روان یو نو ته روان سي د پښتو د ژواک ورځ ده او دا ملګری دا وکیلان صاحبان دا قانون پوهان صاحبان ګرده دا ټایم خپل د او کلتوري اتڼ باندې دا لګیا دی خوند یې براخست دی دی تاسې لیدلی سئ دی خپل په پوره جوش او خراج او په جذبه سره لګیا دی دلته خپل د کلتوري او ژواکي اتڼ چې کم ورته ویل کیږي هغه به دنیا ته ورشکاوره کول غواړي او دوی بالکل خپل په یونیفارم کې هم دی او په لنګیو په صدرۍ کې هم دی بار کونسل ممبر ایوب ترین سره ولاړ دا وخت ایوب ترین صاحب مرسته د کلچر په باره کې څه خبرې وکړي ډیره مهرباني الله مو آباد لره اولا دې وکړي چې مفتي پر دا کلچر باندې اول سر خلاص کو او بیا پر هغه باندې ودرېږو چې کلچر دی چې د پښتون کلچر ډیر غټ کلچر دی په هغه کې صرف کپڑے تړنګ یا لونګۍ تړنګ نه دی باقي رښتیا وایي میلمستیا د خلکو عزت او احترام او پر دې باندې ولاړه نو د پښتون ډېر غټ کلچر دی او زه په خپله دا وایم چې په دنیا کې هر هغه قوم چې پر خپل کلچر باندې درېدلی دی پر هغه باندې فخر کړی دی او هغه ډېره ترقي کړې ده د دنیا ترقي یافته قومونه چې کم دي هغه نن هم پر خپل کلچر باندې ډېر په کلکه ولاړ دی او ډېر فخر ورباندې کوي که هغه خپل زبان دی که د دوی ثقافت کې چې کم شان د اولنیو سره پاتې دي پر هغه باندې نن هم ډېر ټینګ ولاړ دی نو پر هغه فخر کوي موږ هم په کار چې په خپل کلچر باندې فخر وکړو او پر دې باندې په کلکه ودرېږو نو په هغه کې که ښه پښتو وي که ښه اخلاق وي که ښه میلمستیا وي که د خلکو سره ښه وراسته وي او په هغه طرح په کلچر کې نور ډېر بهترینه شیان دي په کار چې پر دې باندې ودرېږو ډېره مننه سر ډېره مننه سټارټ چونګه تاسو لیدلی سئ چې نن موږ د پښتو د ژواک په ورځ سیشن کوټ ته راغلي نو نن به موږ یو بل زموږ سینیر کم کونسل دی اور د بلستان بار کونسل ممبر هم دی هغه سره به موږ د هغه د وینا په حواله پوښتنه کوو چې هغه د نن په ورځ څه ویل غواړي سر ستاسو تعارف زه خلیل پانیزی ایډوکیټ سپریم کورټ یم
وایس ممبر اسلام آباد کونسل پاتہ سا ویم اور اس ممبر اسلام آباد کونسل یم سر نن دا پشتو دا کلتور ورز دا نن په حوالہ وسره چونګه تا جوړ کړم دا په حوالہ سر ته سو ویل غواړي سر نن ورس پانه ګوره کلتور یا کلچر دا بیسیکلی دا سی یو ډیر غټ میننګ لري کلتور چې ته دا ورځ جوړې دا غد مقصد دا دی چې ته به ننګیالای مې ته به غیرتی مې ته به امانتدار مې ته به پښتوم لري ته به ښه اخلاقیات لري دا مختلف قسمو د چې کوم مجموعه ده دا کلچر دی کلچر زموږ هغه مینه ده چې موږ خلک وپېژنو چې دا پښتون دی او د ده کې دا دا کوالټیز دي نو کلچر مجموعه ده بیسیکلی او موږ فخر کوو چې موږ پښتانه یو بیا پاکستانیان یو چې موږ دا ملک کې اوسو او ښه په عزت اوسو او خپل نن ورځ چې موږ کوم کلتور ورځ موږ څنګه نن جوړه کړه او اوس لګیا یو مزید انجوای کوو نو دا ورځې ډېرې مطلب په کال کې یو ورځې نو باید چې موږ دغه دنیا ته دا ورښکاره کړو چې موږ پښتانه جنگجوم یو ننګیالیان هم یو غیرتیان هم یو او لغې علاوه موږ کې هغه امانتداري او پښتو او دغه سات سات خپل ملک پاکستان باندې قربانی دنګ دا زموږ د نن ورځ دغه عکاسي وه ډېر مننه اډوکیټ آصف خلجي سره ولاړ یم او آصف خلجي به نن دا موږ سره وښایي چې دا کلچر شو د چا په مناسبت جوړ شوی ده او چیرې جوړ شوی ده او د دې کلچر په باره کې به موږ ته خپل رائے راکړي آصف خلجي سره اسمت صاحب ستا اوستا د ټیم ډیر کور ودان چې تاسو رااله او موږ تم کوریج را کوي د کلچر ډی په حوالہ به تاسو ته لږ بریف ته ته هغه انټروډکشن درکم دا موږ نن په کوټه کې د کوټه شار سیشن کوټ چې کوم ورته وای اره ته موږ دا پروګرام نن جوړ کړی دی او دا پروګرام چې دی ینګ لایرز بلوچستان دا غو جوړ کړی دی چې باغی کې موږ باقاعده کمیټه دی چیرمن دی و چیرمن دی نور ممبرز دی دا ټول زکه په درویش تاریخ د پښتون کلتور ورځ راځي دا په ټول نړۍ کې دا ورځ د کلتور په ورځ لمانځل کیږي نو موږ هم دا وایله مرول چې سونه وکیلان د دنیا په نورو کارو کې سره مصروف وي نو موږ ول دغه د کلتور ورځ ده د خپل د کلتور ورځ ده به نه ویرو او دا به په هر پلیټ فارم هر ځای جوړو نو په دا حواله موږ دا ورځ جوړه کړې ده او دا د لمانځو تاسو د ټولو په مخه ډیر مننه چونکه تاسو ټوله به خبره چې نن موږ د پښتو د ځواک ورځ په سیشن کوټ کې مناو نو په دې حواله سره به موږ د مختلف سینیر وکیلانو سره هم الکو نو دا ټایم موږ سره یو میم د هغه سبا اول تعارف پښتنه کو دا هغه بعد بیا موږ د دې وینا او د نن په ورځ باندې میم تاسو تعارف وکړئ جمیلا کاکړ ایڈوکیټ څنګه سیسمانوم د کاکړ ز کاکړ هم پښتنه یم پریکټس کو پریکټسینګ لایر میم نن چونکه تا بالکل د پښتنو سټایل جوړ کړی دی نو د نن په حواله سره تاسو ویل غواړی او ته دنیا ته څه پیغام ورکول غواړی بیسیکلی دنیا ته اول پیغام مش خپل پښتنو ته ورکو بیا پیغام مش دنیا له ورکو د خپل کلچر په حواله سره سیس مش کلتور سی دی اغه ډیر ریچ دی او پدې کې د کلچر مطلب صرف کالی پغړه کوونګ یا پګړی اغوستنګ نه ده د دې کومه لنګي سیمو ژوندو د پدې کې غیرت شامل دی پدې کې زموږ ننګ شامل دی پدې کې پدا کالی سیکم زموږ دی پدې کې زموږ عزت شامل دی د دې زموږ د عزت زموږ د غیرت نشان دی کلچر مطلب دا نه دی چې موږ یو میوزیکل پروګرام جوړ کو یا یو سو پښتو غانې یو یا یو یا اتړ یو یا یو یا دا جولری واغوندو یا دا سی کالی واغوندو سیکم زموږ خپل کلچر دی د سره سره موږ دا پیغام هم ورکو سیار موږ هغه کم سی موږ په کم غیرت په کم ننګ موږ یادې دلو به سی موږ هغه روایت کو یا واره سی موږ کلچر بیسیکلی و چې شی موږ نوم چې شی اوس موږ ویلیوز چې شی بیسیکلی اصل مقصد د دې غش موږ اقداري سی موږ په اقدار سی سو هغه اقدار موږ پرېښ ډول نن که پښتون یو ځای زلوول دی که ځای پریشان دی که یو ځای دوکی دی که یو ځای مړکاجی که یو ځای په د ظلم نشانه دی هغه صرف او صرف وجه د دغه دا ده چې موږ خپل کلچر موږ خپل اقدار موږ خپل ویلیوز موږ خپل ټریډیشن سی کوم هغه موږ ویر کړی دی کچېری موږ هغه والا راس و هغه موږ خپل طاقت موږ برته اخیستلی سو نو موږ هغه طاقت واخلو نو موږ به ډیر پر مخ لاړ سو بیا به موږ د ګردې دنیا مقابله کوو لکه کوم سي موږ په ماضي کې کړګی ده ماضي کې سی و هغه کلچر نه مناوې ده ولی موږ هر ورځ د کلچر ډی و موږ هر سار کلچر اوس موږ هر شمشام کلچر نو د دې بیسیک مقصد دا دی چې په ځوانانو له واپس هغه کم سیز موږ خپل اقدار ویر کړی دی او خپل سی کم موږ خپل ویلیوز ویر کړی دی هغه برته ورپیاد کو ریوایز دی
ډیر مننه مې ثانک یو السلام علیکم تو ګور ډول ځتی ته شرغ لاست وایم او مننه وایم سی بای لموزه انټرویو اخی موږ دا ټیم ولاړو د کوټا په سیشن کوټ کې موږ نن 23 سپتمبر د پښتون کلتور ورځ ده موږ دا ټیم ګرد وکیلان د راغلیو پروګرام خود ختمه دو دی لیکن موږ دا ټیم ګرد وکیلانو موږ یو ځای موږ پښتانه یو بلوچستان یو سندیانو دا ګرد یہاں تک کہ پنجابیان ہم ستراک شو موږ دا ګردو سدی دا پل د پښتون کلتور ورځ ده مناو کلا دا ټیم موږ د کوټې په سیشن کوټ کې یو اور په اتفاق موږ د وکیلانو د یونایټی په دغه شی موږ و دا شهم مطلب سپل د پښتون کلتور ورځ ده اور موږ ګډ پر یو ځای په یونټی باندې یو دا موږ و عوام ته دا شیم اور سوچ مطلب موږ ګډ پر هر شی کې په یونټی کې کلتور ورځ وی ک چشوی ک هر ورځ وی موږ ګډ په یونټی باندې ډیر مننه کورو دان یو جان مننه او وخزه د نادر منیر سوالاړی ما چې نادر منیر یو شایسته لنګوټه تړلې ده او پښتو کلچر ورځ جوړ کړي ده نو راسي د سره د پښتو د کلچر ورځ په اړه کې څه پښتني وکړو چې دای سوای د کلچر په اړه کې کلچر ایک بلینڈ ہے آپ کے سارے نارمز کا آپ کے ٹریڈیشنز کا آپ کی روایات کا کلچر کو ہمیں ساتھ ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے اپنی صرف ایک دن کے لیے نہیں ہمیشہ کے لیے آپ کا جو ہے نسلوں کا سفر ہے کلچر کلچر آپ کی جو ہے روایات کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور ہماری روایات بہت ایک قیمتی اثاثہ ہیں جو ہمارے بزرگ ہمارے لیے چھوڑ گئے ہمیں اس کا پراپر احترام کرنا چاہیے اس کا ادب کرنا چاہیے اور باقاعدگی سے صرف اس کو ایک دن کی حد تک محدود کر کے نہیں منانا چاہیے اس کو اپنے ساتھ پوری زندگی لے کے چلنا چاہیے اور کلچر ہماری جو ہے نسلوں کو پروان چڑھانے میں ایک ایکسٹریم بیسک رول پلے کرتا ہے تو ہمیں کلچر کی طرف اپنا جو ہے نا ٹرینڈ مینٹین رکھنا چاہیے اور اس کو اسی طریقے سے آگے بھی لے کے چلنا چاہیے دا او نادر منیر او دادی د وکیلانو شایستوالی چې یو پنجابی سړی یا یو بلی زبی والا هغه هم د پښتنو کلچر جوړ کړی نو یو خواته موږ وکیلان د هر زب چوایو خو یو یو زمان عبد المتین خان اڅکزای دی زړه د چمن سیم انټرنیشنل اسلامک نوسی سره ملاقات کړی ده یو کلمنته پریکټس وو کې وس راغلم دلې او نن مشتی راغون سی یو د دروشتم سپتمبر پښتون کلچر ورځ په مناسبت اصل کې دا ورځ په 2015 کال کې چې کوم اول بار پښتو اکیډمي یو درې ورځې نړیوال سیمینار وو کې پښتو په نامه په سرنا هوټل کې کوټه کې هغه کې د دې شي پریکړه وسو چې په دروشتم سپتمبر به یاد اسي بای ورځ وټاکل سي چې پښتون ټول خپل کلچر ورځ ول منځل سي د کلچر مبارک کې څه په څنګه ګلوي وسی څه دا هغه په څه منظر بیان سي او یا زموږ کوم رو دو دي د ستور دي د ژوند د تیرول ارڅه انداز دي د مرګ د ژوند څنګه تر مرګ پورې زموږ کوم د ناس ولاړ د لباس پوشاک د خوراک شاک د دې ارڅه کوم هر ارخز لاري دغه ټولي وسن جول سي نو بعض خلکو دغه اعتراض هم کوي چې یار نو وټه خلک د ویورځ یا پښتون کالي خلک د ویورځ پورې نه د دې ارګز دا مطلب نه دي چې د ویورځ پورې دا اصل کې مطلب دا دي چې یو دا شی ورک نه سي دا شی د منځ ولاړ نه بس خالي د نور ورځ نړیوال تور منځل کیږي د مور ورځ د پلار ورځ د تعلیم ورځ د امن ورځ د بو ورځ د ځکی ورځ داسې ډیر نو د کلچر ورځ هم داسې مورنی ژبه ورځ هم د 2 فروری داسې د 2 فروری سوري نو داسې د کلچر ورځ هم د وی ورځ پر نه د مدد مطلب دا دی چې مطلب دا ورک نه سي داسې د مشترک کلچر ورک نه سي موږ نن راغون سيو د ینګ لایز بلوچستان د پلیټ فارم څخه چې د کوټا بار اسوسیشن په کوم اکثر دی دا ورن را جوړ کړو د موږ ماشاله ډېر شر د پښتو اکیډمي یا د پښتو انټيليجنسیا د اکیډمي چې کوم کسان راغلي واغو ډېر شوی نه وکړي نو موږ امید لرو چې آینده هم داسې درنې او خوندوري غونډې کیږي ډېر مننه تاسو د یو ال سی وایز موږ ډېر کوو دا چې دیرال خپل کوریج ورکي اکی کلیکس کلیکس کور ډېر ودان خپل ملګرو په خوانو سره زم زده سهارا د لیونو سره زم خپل ملګرو په خوانو سره زم زه د سهارا د لیونو سره زم وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره زم دا د نن پروګرام چې موږ د وکیلانو د سینیر او د اغو جونیر سره مختلف خبرې واتره وکړي او د پښتو د ژواک ورځ مو ول منځله په ډیر جوش او خروش سره نو هیله لرو چې تاسو به پر دې باندې خوند اخستی او د هغه رنګ نور ویډیوز د پاره تاسو 1 1 کلیکس بالکل سبسکرایب کړئ او شیر هم کړئ ملګرو سره یو جهان مننه